ما د تر ټولو مر د ګلونو خار ویلې دی کلمې پرزوشي په بمونو پیښوره السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو په دې خور په دې زړه باندې څه تیریږي چې زمونږ ته تور سرې پاتې شول قدرمندو موجود یم د ځیشان شهید وارثانو سره دا ټیمې زه ولاړ یم د یو قربه سره چې د ځیشان دي د تره زوی دی او ځیشان څوک و ځیشان هغه شهید و کم چې په پېښور کې د نن نه یو څو ورځې مخکې یو ثانیحه راغلې وه او په هغې کې زخمي شوی او بیا یو درې څلور ورځې په ریډرېډنګ اسپتال کې پېښور کې په بیوشۍ په حالاتو کې پروت و چې پرون هغوی سا ورکړه او شهید شو ځیشان څوک و ځیشان یو بهادر تکړه ځوان و ډېر اخلاقي انسان و چې په محله کې د هغه تپوسو کې نو واقعي چې زړه به دې درد وکړي ځیشان د دې سره سره یو ښه پولیس والا یو ښه ډیوټۍ والا انسان هم و او ځیشان د شپږو خویندو یو ورور و قدرمندو ځیشان دوه میاشتې تقریبا مخکې واده کړی و چې د هغې پیغلې لا د لاسونو د نکریزو رنګ نه دی تلی او نن غپه کونډه بللې کېږي موږ سره روژان ولاړ دی دوی سره یو څو خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني مننه روژان دا راته وایه چې ځیشان سره ستاسو څه رشته ده ځیشان زما د تره زوی مو او زه چونکې د ټیچنګ سره تعلق ساتم نو زما شاګرد مو او موږ ته زه به دا ووایم چې ډېر زیات ګران و ځکه چې دا خویونه داسې وو د وړوکوالي نه لکه داسې ښکارېده چې مطلب داسې غیر معمولي غوندې انسان دی په هر لحاظ باندې د هغه خویونه داسې وو چې مطلب هغه عام انسان به نه ښکارېدو ته راته ووایه سرجي چې پولیس نوکري د څونه وخت نه هغه جوین کړی وه د دې تقریبا څه دوه دوه نیم کاله مخکې هغه پولیس نوکري جوین کړې وه او تاسو ته زه دا هم ستاسو په علم کې راولم چې دا نوکري هغه ځکه جاین کړی وه چې د هغه مالي حالت ډېر زیات خراب و خپل تعلیم نور جاری ونه ساتلی شي د مالي حالاتو په وجه نو بس هغه بیا مجبوراً د خپل خاندان د کفالت لپاره د پولیس نوکري جاین کړه سرجو د دوی د کور کې نور څوک داسې د ګټې وټې بالکل نشته نو دی په دې وخت کې د خپل خاندان واحد کفیلو واحد ګټې والا و ځکه چې د ده پلار د وړوکوالي نه په مزدورو پسې بهر اوتی دی خو نن سبا د هغه حالت داسې و چې هغه کلي ته راغلی و د هغې نه پس د هغه ویزه میزه خرابه شو د هغه ټول کار چې کوم دی هغه خراب شو نو د دې د کور هغه هم بېروزګاره دی تر اوسه پورې بار دی خو لکه بېروزګاره دی هلته هغه ته کار مار نه دی میلو شوی او دی واحد کسو چې هغه د ده په دې تنخوا باندې به د ده د خاندان د ده د مور او د دې ګزاره روانه وه نور د ده دې وخت کې هیڅ هم نشته قدرمندو داسې وخت راغی کم چې څوک وژنې هغه ته دا پته نه لګي چې زه څوک په څه وژنم او کم چې مري غریبانان هغوی ته دا پته نه لګي چې موږ په څه مرو په دغه رنګ یو زمونږ ځیشان ورور چې کوم دی نن د هغوی په ځای کې موجود یو چې هغه د شپږو خویندو یو ورور دی او د کور مشر ورته زوی یم چې ذمه وارم چې نن هغه شهید شوی دی په څه شهید شوی دی نوکري کوله بس په دغه کې شهید شوی دی کو به مزید د هغوی په حواله سره دوه درې خبرې نور خو هم د سرجي سره سرجي پلار دې وخت کې کم ځای دی پلار په سعودي عرب کې دی او پغلا دی مونږ ته د پښتو کې پغلا وایي ویزه ټیک نه ده نو هغه د دې وجې راتلیم نشي او بیروزګار هم دی په سعودي عرب کې دی او دلته کې خو دی یو ورور ویلې کېږي چاوی بل میرانه ورور رشته که نه داسې مو اورېدلی دي د ده پلار اوس اوس واده کړی دی نو اوس یو کشر ورور لکه شته دی میرانۍ اوس اوس دی خو ډېر ماشوم دی لکه هغه د ګټې وټې یا د هغه څه نه دی بس ماشوم دی او د ده خپل ورور نشته د ده خپلې شپږې خویندې دي او دی دی خپل ورور یې نشته مور یې جمدی ده مور یې جمدی ده خویندې یې جمدی دي مور یې هم جمدی ده ورون خو په قیامت نو بس ما مونږ هغې ته دا خبر نه شو اورولی مونږ هغه نه شو فیس کولی هغه کیفیت چې کوم دی هغه مونږ نه شو ویلی لکه ما یو چې دې ته به مونږ څنګه وایو چې ځیشان شهید شو
نو دا مونږ دا حوصله ونه کړی شو زه خو پخپل ما د دیوی ورشه خو مې زه دا حوصله نشم کوي چې هغې ته دا ووایم. ډېره ګرانه وه. ډېره ګرانه ډېره ګرانه بس هغه کیفیت په الفاظو کې نه بیانېږي، هغه جدا یو کیفیت په الفاظو کې نه بیانېږي، هغه زه نشم بیانولی. هغه قدرمندو، کوم ټیم چې زیشان اکبر شهید صاحب راوړلی کېدو زه پخپله باندې دغه ځای کې موجود وم، خو حوصله مې دومره نه وه چې زه هغې ګڼې له راغلم، یا ما په هغې ګڼه کې ریکارډنګ کړی وو، یا مې چا نه تپوس پوښتنه کړو، ځکه چې هغه چغې چغارې چې کومې د دوی د زنانو غوي نو هغه بالکل په دې مزغو کې داسې ننوتلې چې په هغه ټیم کې مطلب زه هغې ګڼې خواله پخپله نیم راغلې. نن له کوټې سات سورج شو سرجي سره مې رابطه وکړه، نو رالولو صرف په دې حوالې سره چې آیا موږ په څه مرو، ولې مرو، چغه وخو، امن غواړو، اواز کو، دا ویډیو موږ په دې مقصد کو چې یاره دا موږ هغه وقدارانو ته ورسو چې موږ به تر د کومې مروز خاص کر زما پښتون به ولې مړ کیږي، په څه مړ کیږي، په څه شهید کیږي، آیا د دې څه حل نشته؟ په نورو ملکونو کې خو زه به دوم چې شین بوټی ماتیږي یا مرغۍ مړ کیږي نو هغې ته جرم ویلې کیږي، هغې ته یو ګناه ویلې کیږي، زما په ملک کې داسې ګلونه شهیدان کیږي چې یاره مونږ دا ویلیم نه شو چې یاره دا ولې مړه شو، پس شهیدان شو. سر چې څه میسج به ورکول غواړی دی چې کوم پکې زخمی دي، کوم شهیدان شو، د هغوی خلکو ته څه میسج دی سر؟ بس اول د ټولو نه مخکې خو دا دعا کوو چې الله تعالی دې د شهادتونه قبول کړي، الله تعالی دې د ټولو خاندانونو له سره زمونږ صبر ورکړي، او الله تعالی دې د دنیا او د آخرت ته دواړو بهتره ذریعه وګرځي. زه خدا میسج تاسو په توسط سره ورکول غواړم، او خصوصا د خپل دا واکداران چې دي د ملک دوی ته وایم دا خبره چې موږ به حیثیت مسلمان، به حیثیت پاکستانی، او به حیثیت پښتون موږ د دې وطن کې اوسېږو، د دې وطن خرو، د دې وطن سکو، د دې دپاره هر قسمه قربانۍ ته تیار یو. خو یو تپوس زه دا کوم د دې واکدارانو نه کوم، د دغه وزیر اعظم نه کوم، د دې د وزیر اعظم د دې وزراو نه کوم، د دې جرنیلانو نه کوم، د دې جنسو نه کوم، د دې ټولو خلکو نه کوم چا چې د پاکستان اوخوړو، چا چې د بینک بیلنسونه په بهر دي، چې چا چې جایدادونه بهر دي، چا چې د ملک د دې د دې د خلکو نه دا وینې سږې اوس وویستې او وی خوړې، د هغې نه زه تپوس کوم چې آیا دا قربانۍ به صرف موږ ورکوو؟ ستا زویم چرته قربانی ورکړې ده؟ ستا خاندان هم چرته قربانی ورکړې ده؟ کنه ته به زما دپاره صرف د پاکستان دپاره قربانۍ غواړې؟ نو زه خو زما خو عقیده دا ده چې دا دا ځوانان چې کوم دي دا شهیدان شو، او دوی ته به الله تعالی یو لوی انعام ورکوي. خو دلته به تپوس کوم د خپل ځوانه، د خپلې وینې تپوس په کومه ستا نه بیا کومه چې ته صحیح ته په دې ملک کې چې کوم دی نو 70-80% بجټ چې دی زما په آرمی لګي. ایجنسی دې ته وایي چې یو واقعه کیږي او د مخکې نه د هغې روکتام وکړي او هغه ختم شي، کله واقعه وشي بیا ته ماله مه راځه، بیا زما سره د دنیا تنظیمونه شته، الخدمت شته، نور شته، نور شته، زه بیا په هغې باندې کار کوم، ستا ماته بیا څه ضرورت دی؟ که ته دا خپله ډیوټي نه شي کولی نو مهرباني وکړه، نور چې کوم دی ستا برداشت کول چې کوم دی دا ګران دی. زه ستا په توسط سره دا وایم چې موږ په زرګونو ځوانانو وینې ولیدې، اوچتې مو کړې، په زرګونو انسانانو وینې وبیدې، نور دا خبره د برداشت نه بهر ده. که چېرته ته غواړې واکدار او ایجنسو جرنیلانو آرمی که غواړې چې دا ملک ته یو ځای پاتې شي نو داسې زونه پرېږده، کینې په خدای مې د قسمې کو دا ملک ترا ټینګ کې، دا به ماتیږي بیا. بس دا وینې چې کوم دی دا نورې بیدل، دا د ناقابلې برداشت دي، دا موږ نور نشو برداشت کولی. د هر یو زلمی وینې چې ده زما د پښتون ده او که د هر یو کس ده، دا چې کوم دی دا ماته داسې قیمتي لکه څنګه چې د زیشان خان وینه ماته قیمتي ده، نو دا نور موږ برداشت کولی نشو. او زه به موږ به د دې تپوس کوو بیا، او د دې انجام به بیا ښه نه وي. بس نور که ماته ته وایي چې زه د سټریټیجیک لحاظ سره ملک ته دې ضرورت دی، داسې څونه زه نور نه منم. بس د ماته بس امن پکار دی، او په امن کې چې کوم دی نو موږ له ژوند تېرول پکار دي، او زه په دې یقین ساتم چې امن چې وي نو دا ملک به په مخ کې ځي، دا قوم به په مخ کې ځي، دا پښتون به په مخ کې ځي، او که امن نه وي که نه نو دا ټولې ډګوسلې دي بیا. قدرمندو، زموږ د مشر یو خبره ده، راځئ چې یو شو کینې روکیږو. نو موږ به وخاندله چې دا دې څه وایي مړه، هغه وخت نن راورسېدو، نن د شان دا غم چې څومره دروند دی، او د دوی په دې واکدارانو، د دوی په دې کور والا چې کوم غم دی، دا په ډېرو کورونو راغلی دی.
خیال مودی پدی دماکه کی پدی 14 کی چ سومره خلق شیدان شوی دی واز زیشان نه دی د غرنګ ډیر خل خل ګلالی ماشومان تیمانان شو د ډیر خخ پیغلی کونډې شولې د دین علاوه نور هم داسې زمونږ په ملک کې امن نشته دی نو امن غواړو راځي پښتنو د نن د زیشان بی دی سره ودریګو د دوی د وګدارانو سره ودریګو د غرنګ ملا پملا او شا په شا ودریګو او واز چتکو د نن په دوی رو سبا یقین وساته چپ تاسو هم دا اخیری میسج بس ور کول غواړی سرجی ورته بس اول خو زه تاسو د دلبر ټی وی ډیر د زړه شکریا ادا کوم تاسو شکریا ادا کوم چې تراله زموږ د خبره دی ټول خلکو ته ورسوله واګدارانو ته دی ورسوله او میسج زما دا دی هم دی خپل قوم ته دا میسج دی چې راځي رايو زشه او دا ملک چې کل حاصلې ده کنه نو پاغه وخت کې دا په آرمی په ذریعہ نه دی حاصل شوی دا د ټوپک په ذریعہ نه دی حاصل شوی نو چې کله دا جوړ شو نو بیا موږ ته د دې سونو څه ضرورت دی راځي چې یو شو او اوله خبره چې نو موږ مسلمانان یو د دین په بنیاد یو شو او بیا چې کوم دی موږ پښتانه یو د پښتو په بنیادوم یو شو او دا کم سازشونو چې زمونږ په ملک کې په دې زمونږ چې کم قومي اسټابلیشمنت ته بین الاقوامي اسټابلیشمنت ته نور زمونږ خلاف کم سازشونه روان دي د دې دا او پیژنو دې ته د سټډي کو چې د خلکو سټریټیجک سس مسلې دي سس سونه دي زمونږ د ایریا سونه اهم ده موږ په سونه اهم ځای کې اوسو او بیا موږ د اتحاد او اتفاق نه کار والو قلم چې کم دی دا راوالو کتاب راوالو او د دې په ذریعہ باندې علم حاصل کو دا زمونږ کلاس روم دی زمونږ لیبرټری دا دا مونږ خپل مورچه جوړ کو د دې نه مونږ مقابله وکو او بیا چې کوم دی د خپل قوم چې کوم دی د خپل ځوانان دا د علم په کالی باندې خیسته کو او د دغه خلکو د سازشونو مقابله وکو یو شو او دا یو بل سره دا مونږ دا ټوپک چرالو دا تماچې چرالو دا بغض او دا حسد چلرو دا په وړه وړه خبره جګړې دا ګوره دا مونږ دیوم ډیر تبایه ته بوتلو نو دا سونه به ختمو او ان شاء الله چې د زیشان او د غسر د سلو نور شهیدانو د وینې دا پیغام دی چې رايو زشه امن مینا محبت دا عام کې او د دې لپاره کار وکې قدرمندو د ځمکه بغواوی رز د قیامت چې په دې کم شهیدان رال له کم پلاړ قدرمندو د زیشان د واده هغه مونږ چې ورته په پښتو کې ونه وایو او نهه هغه لا په ور باندې ولاړه ده او ما تاسو ته ویل چې دا غد دوه میاشتې واده کې چې نن زیشان رو شهید شوی دی الله دې د هغوی شهادت قبول کړي الله دې جمدوله د زړه صبر وکړي قدرمندې جلسه ته نه غواړم الله په امان